اللہ فرمائلی وی حدیث قدسی دے یبن آدم تفرغ لعبادتی املأ صدرک غنن واسد فقرک. اے زید آدم زما بندگی تزان فارغ کا ستا سینہ بزد مالداری نڈکا کم واسد فقرک غربت پا دی ختم کم. دا اللہ بندگی تا خزان فارغ کا کرم. دیر غریبانان منگور زمان پیڑو سوزی رجی دیر غریبانان دیو چوی گوری پوخ بیل مازی اکثر غٹ مصیبت په خلکو کې را پروت دی. ته به بیا تړه سوځې چې دا غریب دی رزق درکې لکې ماشومان یې وګوري خو چې معلومات یې وکړي دا به چټ سمس کي دی به فلمونه په دې غربت کې هم ګوري او د هغې سره سره بېلمازه به هم وي. دا بېلجګر مولي صاحب به یوه خبره کوله ویل غریبه بیړه دې غر که شه نو که مالداره جهنم ته لاړ شي خو څه مزې خو کړي دي که نه څه خوندونه خو د دنیا سې کړي نو خو دیم د جهنم ور لړومې. ویل غریبه بیړه دې غر که شه ته ولې جهنم ته ځې چې ټوله ورځ ټاټکي وچلې او بیا راشې د شپې فلم ته پرېوځي ته ولې جهنم ته ځې. نو زما بندګۍ د ځان فارغه که زه به دې سینه د مالدارۍ نه ډکه کم زه به دې فقر ختم کم. والا تفعل او که داسې دې ونه کړه ملأت یدیک شغلا زه به دې لاسونه د مشغولتیا نه ډکم په وزګارو کې به ناوزګارې په وزګارو کې به ناوزګارې. ولم اسد فقرک او غربت به دې چېرته به ختم نه کوم. ګورې چې ته زما بندګۍ د ځان نه فارغې زه به دې فقر چېرته ختم نه کوم. د رب بندګۍ د ځان فارغه کوي دا خبرې پرېږدئ نورې. نن خلک په دې غمونو کې اخته دي خپل خواهشات لذتونه ځینې خلکو خو صیبه عبادت دا شمارلی دی ایو پاگل لګیا دی دې خلکو نه صیبه عقل له کوم ځای نه سړی والي ایو پاگل لګیا دی هغه شعرونه ویلو په شعر کې داسې وایي مینه زما ایمان دی او زه که په دې کافر کې یم په دې کفر کې خوشحاله یم نعوذ بالله مینه زما ایمان دی مینه زما سجده ده او مینه زما فلان دی زما فلان دی ټول بکواسات کوي او په دې باندې به ستا فقر ختم شي.